بسم الله الرحمن الرحيم عندما قلت لك درس دي pressure half time پا مورد كده pressure half time هاغا وقت سي peak pressure gradient خبل نمائي حتى راورسيك يعني كدلتا فشار شلي پا تسمر وقت فشار لسة راورسيك سي نو موجين هنا سي تسمر كامي داسي لارسي نو دغه پرشر اف تایم ډیر سي څومره موجه زر بیس لاین تر ورسیږي دغه پرشر اف تایم کم نو په کم وخت کې فشار خپل نیمایي تر ورسیږي او د سیلریشن تایم سره تفاوت بده کې اوسه د سیلریشن تایم پیک ویلوسیټی خي اعظمي سرعت خي سي څومره وخت کې بیس لاین تر ورسیږي صحیح د دې سرعت هغه ټایم دی چې بیس لاین ته رارسیږي له پیک نه خو پرشر اف تایم چې فشار څومره وخت کې بیس لاین ته نه خپل نیمایي ته رارسیږي هاف پرشر هاف ده که نه د فشار نیمایي ده چې څومره وخت کې خپل نیمایي حد ته رارسیږي دا پرشر اف تایم ده نو په موجي کې چې ده دواړه یو شان ته یوه انحنا لري که نه په همدې یوې انحنا کې دواړه سنجول کیږي هم پرشر اف تایم هم دسلریشن تایم نو دا به یو تناسب لري سره سے څومره د سیلریشن تایم لاندې اغمره په پرشر اف تایم لاندې سے څومره د سیلریشن تایم وګدي اغمره په پرشر اف تایم وګدي د دې فرمول په اساس هغه ثبوت کړی دی سے پرشر اف تایم د پیک ویلوسیټی یو پر څلور ماده دی دا ریزی فرمول نه دی جزر د شانت ورچولې هم دسې اخر نتیجه هم دا راوتې ده چې د ویلوسیټي ماکسیموم یو پر څلورمه ده صحیح خو عادي مثلا یعنی د ویلوسیټي د دسلریشن تایم صفر اشاره وده د ویلوسیټي د سرعت صفر اشاره وده په ایکو کې موږ ورته داسې نیسو چې که چیرې دسلریشن تایم موجود وي که نه پرشر اف تایم مساوي د صفر اشاره نهه ویشت ضرب د دسلریشن تایم نو تقریبا یو پر درېمه د دسلریشن تایم ده د موږ او تاسې پرشر اف تایم څومره چې دسلریشن اوږدېږي هغومره پرشر اف تایم هم اوږدېږي صحیح دا خو تناسب ده د دسلریشن تایم سره چیره دلته مثلا د موږ فکر وکړو نارمل حالت کې دغه د سم ده تړلې ده متر سیستول وخت ده دلته مایع راځي په اوزاین کې ټولېږي لفتتروم کې لفتتروم ښه ډکس که چیرې دغه د سم ښه خلاص وي دا داسې دا داسې دا مایه په یو دم دلته راکوزي صحیح دا به ټوله دلته په یو دم راکوزي نو جریان څه شروع کیږي جریان شروع سه اول په سرعت سره بیا د دې فشار څه دا ډکیږي دا فشار جګیږي دا ټیټیږي تفاوت د فشار څه کم سه دا فلو بیرته قطع کیږي صحیح بیا وزین کنتراکشن کوي بله موجه رسمي کیږي صحیح که چیرې داسې وي چې دغه د سم خلاص نه شي سینوتیک اوس نو چې دا مایع د وزاین نه تیریږي بوتین ته له دغې فوهې نه به تیریږي صحیح نو دا یو څه ډیر وخت نیسي وخت دا جریان راغی زر قطع سه اوس زر نه قطع کیږي دا فلو به راروانه وي صحیح دا فلو به راروانه وي تر هغو سه فشارونه مساوي سي اوس د دې دسلریشن تایم وخت پرشر اف تایم هم ډېر سه صحیح که چیرې دا د سم نور هم پسې سینوتیک شي مثلا دومره خلاصوی ده نور نه خلاصیږي
دغه ټول مای مجبور دي چې د تنګ فوهې نه تیر شي. اوس نو دا مای به هم د تنګ فوهې نه جریان لري، یا خو به سرعت هم ډیر شي که نه، چې تنګ جي نه تیریږي سرعت به هم ډیر شي، دا مای به جریان لري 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 تر هغو سې دې استول لغه کیږي. نو دې موجې ډیر وخت ونیو، د دې ډیسلریشن ټایم پر شافټ ټایم اوږد شو. نو چې څومره دغه وخت ډیر نه شي چې دا مایع د اوزین نه بوتین ته تخلیه شي، چې څومره وخت ډیر نه شي، موږ وایو چې د سام ستینوز شدید ده. که دا مایع په کم وخت کې تخلیه شي بوتین ته، موږ وایو چې د سام ښه خلاص شوی ده، نورمال حالت خلاص شوی ده. اوس هغه د ایکو تصویر به رسم کړو، هغه معکوس تصویر یکو کې موږ تاسو د پرش رافټای نه مایترال وال ویریا سنجو چې څومره ده. اوس که چیرې دلته موږ تاسې کانتینیا سویف دوپلار واچوو په مایترال باندې، نورمال حالت کې موجه داسې رسمېږي، د اورتا موجه د بیزلاین خط رسمېږي، مایترال موجه وینه داسې روانه ده پروب خواته پورته رسمېږي، ایرلی فیلینګ شروع سه، جریان شروع سه، دسام ښه خلاصوی ده، تیز موجه راغله بیزلاین ته، صحیح، بیا ستازیس، بیا اترل کنترکشن. که چیرې دلته ستینوزي، اول خو به سرعت ډیر شي، بیا به د مایع د ستینوتیک سایې نه په جریان کې یي، دا به ډیر وخت ونیسي، صحیح، بیا اوزه انتقال شي. نو له دې نه ښکاري چې دا دسام له دې دسام نه تنګ ده، صحیح. که چیرې ستینوز ډیر شدیدي، بیا به موجه داسې رسم شي، موجه به فلو به جریان لري، دلته خو یو تنګې سایې نه موږ تاسو ویلې چې مایع تیریږي، د دغې فوهې نه به تیریږي. اوس نو دې فوهې نه چې وینه تیریږي، یو خو به سرعت ډیر شي، مایع کمه تیریږي، دا فشار دا فشار سره زر نه مساوي کیږي، وینه به په همدغه سرعت سره روانه وي که نه، سرعت کې به ډیر کم تغییر راشي، موجه به داسې رسم شي. اوس د دې ډیسلریشن ټایم او پرشر آف ټایم ډیر راځي، اوږدیږي. که چیرې موږ او تاسو فکر وکړو چې مثلا د دغې پیک ویلوسیتي څلور ده، دا هم فکر وکړو چې د دې پیک ویلوسیتي هم څلور ده، نو د څلورو نه چې موږ تاسو پرشر ګرادینت راخلو، پرشر ګرادینت مساوي ده ویلوسیتي مربع ضرب د څلورو، صحیح، سرعت چې موږ او تاسو مربع کړو ضرب د څلورو کړو، دی جوړیږي څلور شپېته، نو دلته فشار ده څلور شپېته. موږ او تاسو هغه ټایم راخلو چې په هغې کې فشار نیمایي ته راسي، پرشر هاف ټایم ده، یعنی دا څلور شپېته فشار دوه دېرشو ته راکوسي، صحیح. دلته سرعت څلور و، مثلا دغلته یو ده، صحیح، دغلته دوه ده، دلته درې ده، هغه څلور ده. دلته د دې موجې یو مترای ده، دلته دوه مترای ده، دلته درې مترای ده، صحیح. په درې مترو کې فشار درې سې مربع کې نه سې ضرب د څلورو کې شپږ درس، شپږ درس راځي، دغلته سې فشار ده شپږ درس ده، صحیح، یعنی په دغه درې مترو کې فشار شپږ درس ده. د موږ او تاسې پرشر هاف ټایم د څلور شپېتو نیمایي ده، یعنی دوه دېرش ده، نو پرشر هاف ټایم د دې درې مترو نه لږ ښکته ده دغه چي کې ده، صحیح، او دلته د درې مترو نه لږ کم ده دلته. اوس د دغه پرشر هاف ټایم کم راوځي، دلته پرشر هاف ټایم ډېر راوځي، صحیح، د ډېر وخت نیولی داسې فشار تر دوه دېرشو راکوسي، دلته په کم وخت کې فشار راکوسوی. که دلته موږ تاسو وګورو، دلته مثلا یو متر ده، دلته دوه متره ده، دلته درې متره، دلته فکر وکړه څلور متر،
د دې پرشرافتای ډیر لنګ راوځي دومره راوځي دا په کم وخت کې فشار د 4 متر نه 3 متر تر کوڅوي ده ډیر کم وخت نیولای ده نو دا د سم مساحت ډیر ده د دې کم ده او د دې ډیر کم ده صحیح نو په ایکو کې فرمول داسې ده چې مایترال والویریا مساوي ده 240 تقسیم د پرشر هاف ټایم دغه 240 عدد ثابت عدد ده چې موږ او تاسو تل چې مایترال والویریا سنجو نو 240 تقسیم د پرشر هاف ټایم کو صحیح اوس که چیرې د موږ او تاسو دلته فشار پرشر هاف ټایم یو سلو لاسي نو 240 سے تقسیم دی او سلو لاسو کې تقریبا 2 سانتی رسی صحیح که چیرې د موږ او تاسو پرشر هاف ټایم په دغه سایه کې مثلا دلته 240 راځي نو دا 240 سے تقسیم دی 240 کې یو کیږي مایترال والویریا دی موږ او تاسو یو سانتی ده که چیرې دغه پرشر هاف ټایم مثلا 440 240 سے تقسیم دی 440 کې 0.15 راځي مایترال والویریا دی 0.15 ده نو پرشر هاف ټایم دی موږ او تاسو په مخرج کې ده چې څومره ډیریږي هغومره والویریا کمه ده صحیح د کریکاس والویریا په همدغې فرمول باندې سنجول کیږي خو په کریکاس والویریا کې دغه ثابت عدد چې ده دا کم ده دا 190 ده نو کریکاس والویریا کې بیا موږ او تاسو کانتینیوس سویف دوپلر په کریکاس باندې اچوو د دې پرشر هاف ټایم ګورو بیا 190 تقسیم د دې پرشر هاف ټایم کوو چې څومره راووته هغه د کریکاس والویریا شوله صحیح اوس راځو ځینې نزاکتونو ته چې په استثناعات چې دي په پرشر هاف ټایم کې او د موجه سکلار اس مسوله د سه موجه رسمي کی موږ او تاسو پر شافتایم د ای موجه په کار ده د ایم نه ده په کار د په دې سه کله سه بوتین استرخا کوي د ارلی فیلینګ نظر تفاوت د فشار ته د وزن بوتین ته ور داخليږي نو دغه د موږ په کار ده سه د بوتین خپل استرخا کوي د مایه په خپل طبیعت ور روانه ده او د ای موجه سده د خو د اټرل کنټراکشن له وجې راځي البته که بوتین منی کې نه منی دی ورته لکه یوه نه صحیح ده کنه د موږ تاسو د ای موجه پرشر هاف ټایم په کار ده د سلریشن ټایم دلته هم څه کار سر کې خوده د هم د سې د خط سره موازی را کشې تر بیز لاین پور نو تا هم د سلریشن ټایم ماشین درته یو هم پرشر هاف ټایم درکې صحیح نو ځینې وخت دا موجه د سی کنه ډاکټر کو ډاکټر مته معمول نه وړا کوم نو موجه د سی ولاړه دا سره اخلا اتصله صحیح نو دلته سه د سلریشن ټایم پر شاف ټایم سنجي د دې پیک نه بیرانی سي هم دې سره به موازی زی تر چیرته سه بیزلاین سره موجه کی صحیح خو دغه انحنا سي ده د انحنا کپچیر پام داسې پام دین هل لارسې ځینې ماشینونه مستقیمه د دې جنې ستر دې جن اندازه کې د ته دغه کې سنجې څومره وخت به د بیزلاین تر رسیدي کې کنه خو ځینې ماشینونه بیا داسې نه دي دلته سي اندازه کې یو رقم د سلریشن ټایم درکې او دا موجه سي تر بیزلاین ورسې بر رقم د سلریشن ټایم پر شاف ټایم درکې نو دغه لپاره خدای داسې دا دې جنې کاش کې تر بیزلاین پورې دا خطر اولې بیا ماشین درته لیکي سي پر شاف ټایم څومره د سلریشن ټایم څومره ده جوړ درته لیکي ځینی وخت د سیسی دغه موجه دوا انحنا ویلری مثلا موجه شروع سو زر فشار سقوط سو بیا موجه د سر او بیا د سر صحیح دغه که دوا انحنا ویدی یو داده یو دار صحیح موږ او تاسو په دې موجه کې د هاغه انحنا
هغه پرشرف ټایم ګورو سی هغه ټایم ډیری ډیر وخت نیولې سی و دغه موجوده کم وخت نیولې ده کنن دوه عمره ده دا این هناسه ده د سر نشيبي دومره ده سی نو موږ او تاسو پرشرف ټایم سره خپل به دي ډیر خپل د سيزو زين وخت د سيسي ايرلي فيلينګ شروع سي بس زرد لفتان دلتا فشار سره دغه سي بیا نور بیا فشار سره نه مسوي کیږي ډیر وخت سي بل دا سي ما کو ساده ته موجا راغله ختم سو سي نو دلتا یو دادا او یو دادا سي نو د دغه ټایم ډیر ده منګو تاسو پرشرف ټایم د سیریلیشن سی اخلو د سینزو دیدی موجی مطابق دیدی موجی مطابق به دستی زی سی چون برا وقتی بیزلین تر رسیگی پرشرفتان دیدی چون برا دا اول تک ریگرژیتیشن او مایترال ریگرژیتیشن که چه مشکل من سرازی مثلا دلته من غوتا سه د دغه مریض وی بوله سه یو څه استینوز لري دلته کانتینس ویو دوپلر من غوتا سه واچو په دې باندې موجه راس مسله داس ایرلی فیلینګ او دغه مر وخت کې بیزلاین طرف سی دغه مریض د دې مټرال ستینو سره اورتیک ریګورجیټیشن لري دلته اورتیک کې ریګارشت صحیح اوس په دې حالت کې څه کیږي د مټرال نوینا روانه ده په دیاستول کې بوتاین ته د اورتان نوینا روانه ده بوتاین ته اوس د بوتاین فشار خوزر جګیږي نظر په خوانی حالت صحیح نو دلتا سے ایرلی فیلنگ شروع سا صحیح زر بیرتا بیز لائن تا رکو زی کی دیوین جیریان و زین بوتین تا زر قطع کی کی پدی سے دلتا دی آورتا ریگار جمرا غی بوتین ڈک دلتا دی میترال نوی نروانا دا دلتا دی اپار نوی نروانا دا بوتین سے زر ڈک سا فشار زر جگی کی فشار سے زر جگ سا دا غوینا زر قطع کی گی دی وزین بیا بوتین تا نشت للا دا تفاوت د فشار کمیږي وخت تفاوت د فشار ډیر وخت یو کېده اوس په لږ وخت کې دا فشار سره یو شی کېږي نو د دې موجې ام پرشر اف ټایم او ام ډیسلریشن ټایم دواړه لاندې اوس کده میترال ستینوس په حق لمنګ او تاسو قضاوت کوو دلته منګ او تاسو اندر استیمیت سلو منګ او تاسو والویریا سنجش کړه و دلته مثلا دلته پرشر اف ټایم وو 200 صحیح و سم سه پرشر اف ټایم سنجش ک یو 150 راغی نو کچیر موږ تاسو هغه فرمول ته واچو سی 200 شل تقسیم دی پرشر اف ټایم کنه ک دا 200 شل په 200 تقسیم کو والویریا د موږ تاسو کم راځي صحیح ده یا واشیره څوره زی صحیح او کچیر دا ورته په مخارج کې واچو بیا نو ډیر زیات راځي والویریا دی منګو تاسو کنه د سیو بوله سي دی یا واشیره یو په جی باندې منګو تاسو یا واشیره 3 سانتی متر مربع را پور ورک په مریض نه اندر استیمیت سلو صحیح ده شدت هم کم را پور ورک دی مایترال والویریا هم کم را پور ورک لکنه لا څومره شدت ډیر د غینم کم را پور ورک سي ده والویریا ډیر را وختله دا اندر استیمیت سو اوس که چیرې معکوس خبره شي مریض مثلا همدغه مریض ده مایترال استینوزی په ما په خالی حالت کې ده دلته مایترال ریګورجیتیشن پیدا کړ
مترال ریګر چې پیدا کړ اوس د غوینه د بوتین اوزین خاطر راغله صحیح دومره هجوم کې راغله دلته د پلمونری وینم هغه نورمال فلورا روانه ده اوزین دکای صحیح دلته اوس د دغه ریګورجیتان والیوم چې څومره هجوم راغله د دې هجوم سره یو ځای کیږي ټوله باید بیرته لمدغه جینه بیرته تیر شي لمدی جینه باید بیرته تیر شي په دې حالت کې اوس حجم خو ډېر څه دی پخوانه د دې تنګې فوهې نه څه دا ډېر حجم تیریږي سرعت به ډېریږي که وخت دومره وخت کې وخت نیو اوس به ډېر وخت ونیسي دلته حجم ډېر دا فوهه خو هماغه پخوانۍ فوهه ده اوس د دې مریض موږ او تاسې پر شراف ټایم او د سلریشن ټایم ګورو یو خو به پیک ویلوسیتي د دې نه ډېرې شي او یو به د وینې جریان لري ډېر وخت به ونیسي سه دا فشار له دې فشار سره مساوي سي د وینې جریان د وزینه بوتین ته قطع سي نو د دې موجې پر شراف ټایم به اوږد سي طولاني به سي اوس که چیرې موږ او تاسې د دې پر شراف ټایم ګورو د دې 200 پر شراف ټایم د دې به 250 د دې پر شراف ټایم اوس دا پر شراف ټایم د فرمول ته ورواچو نو وخت والویریا ولا یو اشاره یو اوس به صفر اشاره نه راسي کم به راسي صحیح ده یو نه به کم سي نو موږ او تاسو اوور استیمیت شلو شدت هم ډیر راپور ورکړه صحیح ده دسام هم تنګ راپور ورکړه د نورمال حالت نه کنه یو اشاره یو موږ دلته صفر اشاره نه راپور ورکړه نو دا هغه نزاکتونه دي چې د والویریا په سنجش کې باید موږ او تاسو ورته پام وکړو که چیرې دلته تنها او مترال ریګورجیتیشن او په پرشر آف ټایم موږ والویریا تعینه کړله نو په دې باندې باید پوه یاستو سي که دا سم موږ یو سانتي راپور ورکړو نو حتمان دا شاید یو اشاره یو یو اشاره دوه وي صحیح ده کنه که چیرې داسې سي مترال کې ریګرج نه وي دلته اورتا کې ریګورجیتیشن ده یو مودرت سیویر ریګورجیتیشن ده موږ پرشر آف ټایم سنجش وکړو 150 نو په دې باید پوه شو چې که چیرې دا ریګرج نه وای دا پرشر آف ټایم کېدای شوای د موږ 200 سوی وای 180 سوی وای کنه ډېر وای نو دا نزاکتونه چې په پام کې بیا اورتیک ستینوز په مایترال فلو باندې تاثیر نه کوي سیستموز موجوده اینو بده بوتای حجم کو بیا هم دیر واغوار تر چوچه ده بوتای ناورتا تو ده اوست بیدر تو ایمه کنه خواقه خوب سیستول که ده کنه اوست دلتا ستینوزی سی بوتای فشار راوری پا مایه باندی سی دینه خارج کی ده اپهر نه خارج کی سی ده خود سیستول مرحله ده ده فشار پا بوتای رزی کله چې سیستول ختم سه خو بیا د دیاستول په وخت کې موږ تاسو دا د مایترال فلو سنجش کوو پر شرف ټایم خو په دیاستول کې اخلو کنه یو شی چې تاثیر کوي هغه د مایوکارد استرخا تاثیر کوي مثلا دلته دغه مریض ده استرخا یې ښه ده ریلکزیشن سم ده درست مایترال ستینوز لري مایترال ستینوز لري موږ تاسو موجه شروع سلا د دې پرشر آف ټایم او د سلریشن ټایم تاثیر راغلی ده دا مریض یو ریستریکټیو کاردومیوپاتي باندې اخته سه صحیح یا د کوم بل علت له خوانه یا اسکیمي له خوانه ډېر شي له خوانه سي د دې مایوکارد استرخه خرابه سوله مایوکارد ښه استرخه نشي کولی صحیح اوس یې ښه استرخه نشي کولی مایترال چې کله خلاصي بوتین ورو ورو استرخا کوي په کراره کراره نو اول خو د دې موجې سرعت کمیږي دلته فشار سقوط سوی نه ده که نه دا به په کم سرعت سره لاړ سي وخت یودم استرخا کوله دا وینه یودم کشوله که نه خو دلته ستینوز و یودم ورتللی نه شولی اوس ډېر په ورو ورو استرخا کوي دا فشار نه کمیږي دا وینه به جریان لري داسې جریان بلری تر هغه سي د دې فشار سره مساوي کیږي دا ډیر وخت نیسی
د دې پرشر اف ټایم وګ درځي صحیح دغه د مایکارډر ریلاکسیشن په تاثیر کوي خو د اورتیکس نه نوز نه نو د دې لپاره وایي چې تاسو د دیاستولیک ډیسفنکشن او د میترال سټینوز تفاوت باید وکړي مثلا یو مریض د اټس میترال سټینوز نه لري صحیح ریلاکسیشن اب نارمالټی ده مایکارډ خو استرخان شي کولای هلته موجه رسمیږي اول سرعت کمی بیا ډیر وخت نیسي بیا وزن ستقلص کوي ډیر وینه ورداخلي گریډ 1 دیاستولیک ډیسفنکشن داسې ده په دې کې د سیلریشن ټایم ډیر ده خدا دې پرشر اف ټایم او د سیلریشن ټایم د مایکارډ ریلاکسیشن لوجه نه داسې ډیر شوی ده نه د سټینوز لوجه که د سټینوز لوجه ډیر سي دلته سرعت به ډیر کنه تفاوت په دې کې ده په میترال سټینوز کې دلته سرعت ډیر په دیاستولیک ډیسفنکشن کې بیا د سرعت کمی او هغه کې پرشر ګرادینټ لري کنه دا د میترال ریګارډ جو دی اورتیک ریګارډ تاثیرات په باندې پرشر اف ټایم باندې میترال پر پرشر اف ټایم باندې څنګه ده د پرشر اف ټایم نه موږ تاسو د اورتیک والف ریګورجیټیشن ویلوسیټی هم ریګورجیټیشن شدت هم معلومه اولی سو سه دغه عدم کفایه د اورتا سی ده دا مایل ده مدرد ده سیویر ده ریگورجیتیشن صحیح؟ دیده شدت معلومه اولی سو اوز که چیره دغه مایل ریگرجی دیاستول که خویوچه وینه ده اوزین نبوتین تروانه ده دلتلگ وینه ده ابحر نره روانه ده بوتین ده یو مایل ریگورجیتیشن ده که چیره منگ او تاسو دلته کانتینیس ویف دوپلر واچه او پده بنده پا اورتی که ریگورجیتیشن بنده نو موجه داس رسمیگی دقا فلو با شروع سی ده اورتان با دسی لف انترکال تزی دا جیریان خو کم ده کنه کم حجم ده بوتین ترزی نو ده بوتین فشار او ده اورتا فشار بسره ډیر وخت ونیسی سره مساوي سي صحیح د وینه به داسې جریان لري را روان وي نو د دې پرشر اف ټایم چې وګوري ډیر وخت نیسی ډیر اوږدیږي صحیح که چیرې دغه ریګورجیتیشن ډیر شدید دی سیویر ریګورجیتیشن مثلا دا مقدار وینه خو هغه مقدار ده دلته یو دم دومره مقدار وینه راغله یو سیویر ریگورجیتیشن راغی دی شیریان یو دم دومره وینه راغله بوتین ته اوس نو د بوتین فشار خو زر جګیږي دغه وینه چې د شیریان راغله دلته فشار سقوط کیږي کنه دا دومره حجم چې د شیریان اخوا ته ولاړه د شیریان فشار سقوط کوي دا دومره حجم چې بوتین ته داخل چې د بوتین فشار دفتن جګیږي د وینې جریان شروع سه بوتین ته دلته فشار زر جګ سه دلته ټیټ سه دا تفاوت د فشار کم سه وینه زر قطع کیږي نوره بوتین ته نه ځي صحیح نو د دې پرشر اف ټایم د سیلریشن ټایم لنډ راغی صحیح نو په اورتیک ریګورجیتیشن کې سه څومره دا جریان ډیر وخت ونیسی پرشر اف ټایم د موږ او تاسو اوږدي نو موږ او تاسو وایي چې اورتیک ریګورجیتیشن مایل ده صحیح چې دغه جریان د شریان نه بوتین ته څومره زر قطع کیږي دا په دې معنا ده چې سیویر ریګورجیتیشن ده ډیر شدید ریګورجیتیشن ده نو موږ او تاسو ورته حد لرو چې په مایل ریګورجیتیشن کې اورتیک ریګورجیتان پرشر اف ټایم سره دا د څلور سو نه پورته ای او په سیویر اورتیک ریګورجیتیشن کې پرشر اف ټایم د 250 نه کمی د 250 څلور سو ترمنځ د مودریت ریګورجیتیشن ده او سات ریګورجیتیشن صحیح نو د دې لپاره موږ تاسو دلته هغه کانتینیوس ویف دوپلر چو موږ تاسو ته موجه رسمیږي سیستولیک او دا د ریګورجیتیشن موجه
او داسې موجه رسمي کی سیستول دلته دیاستول ریګورجیتیشن دا ختمی کی بیا سیستول شروع کی دغه ریګورجیتان موجه پرشرفتای منګوتا سوراخلو په سیوریتی باندې فکر کوي سی سیویر ریګورجیتیشن د مایل د مدرد د څرخم ده صحیح د پیک نه شروع کیږي تر داسې راځي د پیک نه داسې همدې موازي د موجې همداسې راځي تر بیزلاینه پورې نو دا پرشرفتایم د سلیشن ټایم په عملي کار کې ځینې وخت مثلا منګو تاسې مایترال ستینوز لرو دلته دلته مایترال ستینوز ده غواړو چې د دغه مایکرال ستینوز پرشر آف ټایم تعین دا پرشر آف ټایم چې تعین کوو نو کانتینیوس ویف دوپلر به دلته واچوو په دې باندې د دې پرشر آف ټایم به راخلو دا سیستولیک دا د دیاستولیک دا د مایترال پرشر آف ټایم داسې کچیر د غریګر د سیر رواني د مایترال خواته وسم سدلته کانتینیوس ویف دوپلر واچو کانتینیوس ویف دوپلر خو دې شورونه تر اخره پورې ار جریان سم خطراسي ورته ټول ثبتي درست دغه د ابهر ریګورجیتیشن سده د دې سرعت ډیره پس دیسې تفاوت د فشار سده په ابهر کې او په وینتریکال کې په دیاستول کې ډیر زیات ده صحیح که دلته مایترال کې څومره ستینوزي دومره تفاوت د فشار منځته نه راځي نو موجه سې رسمیږي دا سیستول د مایترال موجه ده مثلا دغومره پیک ده په دغومره وخت کې دا بیزلاین ته رسېدلی د دیاترال کانترکشن موجه مایترال موجه دومره ده د اورتا اورتیک ریګورجیتیشن دغه فلو سیده د دې سرعت ډیر زیات ده هغه د دې په سر داسې رسمي کی دا بیا نه کوي کنه مایترال بیا نه کوي دومره دلته داسې لږ دنس خوندې ګوري کثافت لږ فرق کوي له دې سره خصما نه کاری او سما نه کاری په دغه حالت کې بیا موږ تاسو معذرت لرو د مایترال پرشرفتان بیا سم کتلې نشو نو د مایترال والو ویل لپاره موږ تاسو څلور طریقې لرو څلور طریقې لرو بیا کچیر په پرشرفتان کې موږ معذرت درلو ده مریض کې اورتیک ریګورجیتیشن او سیویر مودریتو په مایترال کې ریګورجیتیشن بیا نور طریقو نه کار اخلو پلانیمیتری نه کار اخلو پیزام میتود نه کار اخلو نور میتودونه بیا کار اخلو بل دې میتود نه بیخ لسره تیری کو نو دا غیا کا مشکلات دې مخ ته راځي کې دې مخ ته راشي کنه دسه مایترال لیګر جو لري څه مشکل براشي کا ورته کې ګور جیتیشن من ستراسي څه تاثیر بو کې پدې پرشر اف ټایم باندې کدي مایوکار ریلاکسیشن خراب سي پدې به څه تاثیر وکي صحیح او پاندازګری کې بیا ځینې وخت مشکلات سره مواجه کی کو یا مثلا یو ناروغ ده هغه اتریال فیبریلیشن کې ده اتریال فیبریلیشن کې حالت خو ایرګولر ایرګولر ریتم ده کنه په ایرګولر ایرګولر ریتم کې سیستول ده دیاستول شروع سه دیاستول دوام لري بل سیستول پس راغی قطیک بیا دیاستول شروع سه دوام لري سیستول پس راغی قطیک بل دیاستول ده شروع سه دوام لري آخر کې تر آخر دوام وک سیستول پس راغی بل دیاستول ده شروع سه قطع سبیرت نو دلتا موجه یو غټه راځي یو ډیر ټایم نیسی یو کم ټایم نیسی یو داس په دې حالت کې د هاغه موجه پرشر اف ټایم اخلو چې هغه ډیر ټایم اخیسته
یا مخکې له بل سیستول نه دا موجه بیزلین ته رارسېدلي د هغې پرشر آف ټایم راخلو او یا مجبوراً بیا داسې کوو سي د اته لس موجو پرشر آف ټایم راخلو بیا د ټولو اوسط راوباسو پاترل فیبرلیشن کې کله سي بې نظمي خو ډېر ښه کار دا ده چې موږ تاسو انتظار وباسو چې داسې یو موجو په لاس راسي چې دا موجه مخکې د سیستول نه د بیزلین ته رارسېدلي سي یا مخکې د سیستول او یا د دې اورتیک فلو نه او یا داسې دلته که چیرې موږ او تاسې ای سي جي خط ولرو د کیو له شروع نه مخکې دغه ای موجه ختمه سوې داسې یو موجه پیدا کوو چې د ای سي جي د کیو له شروع نه دا موجه ختمه سوې یعنی په دغې جي کې ختمه سوې دا موجه داسې یو موجه پیدا کوو د هغې پرشر آف ټایم ګورو چې څنګه ده بس نن د پرشر آف ټایم همدغومره درسو